would believe that. د نایجیریا جمهور رئیس ګوډلک جاناتن د اسلام پال اسلامي ډلې له منګولو څخه د 200 نجونو د راخلاصولو ژمنه وکړه. د 200 تښتول سویو نجونو کورنۍ د نایجیریا له حکومت څخه غواړي چې د نجونو په راخلاصولو کې له نړیوالو مرسته وغواړي. د هند د ممبای ښار په جنوب کې له پټلۍ څخه د ریل ګاډي د وتلو په پیښه کې 19 تنه مړه او 110 تنه ټپیان شول. په داسې حال کې چې د پارلمان مرستیال رئیس ټاکنې بې اعتباره بللې دي، د لیبیا پارلمان احمد مایتیق د نوي صدراعظم په توګه تایید کړ. په پاناما کې د اپوزیسیون کاندید شان کارلوس ورېلا د جمهوري ریاست ټاکنې وګټلې.